ویایي چې جانان په بیړي ټیپک سروای شي نه خوږېږي کسا جانان په بیړي ټیپک سروای شي نه خوږېږي مو ته چې واسه پړڅې کړو کسا سا خوږېږم قدرمنه لیدونکي اورېدونکي بیا دا ګرځم دا شعرون روغولې دي که خیری میکتوسه تا په مشاعران د پایل کې یوره نوې څېرې اپ کې دي دنه ما خبره هم تکړه شعرون روغولې دي که خیر وي دی په خپل ور سره توسه تا شعر در ویایي د مشاعره په د اول سر کې میږي تکړه شاعر لري نومتي شاعر دی وچ کلاک شاعر دی غوسانوک شاعر دی د زنه شعرونه چې دا بازور کې دا بیروبار ډیر وي دا میټر رنگینا کو په دا وخت کې لیکي ځکه چې دا کوپره یې د لټوپی راز نه کو دغه شاعر نوم دا چې چلای سای چې رشي څه تا دا خپل شعر د وره ماشاءالله چې خدای کو و چې خی چې خدای کو نه پارک در شوای دا دوستانو ډیر زیاته مننه تاسو ته تشریف نه خیر اغلاست مننه کوم چې تاسو ماته غوښنی او شعر څه داسې دی وایي چې موټر یې ټول تباه کړل کړي انجن یې کړکړای اوبه دي که پټرول دی فار کې نشي کړای سړی موټر یې ټول تباه کړل کړي انجن یې کړکړای اوبه دي که پټرول دی فار کې نشي کړای سړی څوک غم د ملت نه کړي یوازې ځان ته ګوري څوک غم د ملت نه کړي یوازې ځان ته ګوري د څو پیسو لپاره سره وکړي جوړ جاړای او بدی که پټرول دی فار کې نشي کړای سړی بیا ضرورت نشته وایي چې له بلخ تر بدخشانه له کندهار تر نورستانه له بلخ تر بدخشانه له کندهار تر نورستانه احساس مو دی کمزوری که خوستوال که کونړی او بدی که پټرول دی فار کې نشي کړای سړی او وایي چې دا ځینې خلک ګوره په ناحقه دعوې کړي دا ځینې خلک ګوره په ناحقه دعوې کړي هوټل ته سره جګ شیپ کې شروع کړي بړبړای پټرول دی فار کې نشي کړای او بیا وایي چې د کور مخ ته یې کېږدی بهترینه صدقه ده د کور مخ ته یې کېږدی بهترینه صدقه ده له یخو اوبو ډک کړئ نور که ماټ وي که ګړی اوبه دي که پټرول دی پار کې نشي کړای سړی او اخري مطلع ده مقطع ده دوستانو ډېره زیاته مننه ستاسو د تشویق نه وایي چې چیچلیا څه ځوانان وو څه یې مینه وایي وطن سره چیچلیا څه ځوانان وو او څه یې مینه وایي وطن سره زدرانو ببرک خان وو ورسره به وبړای اوبه دي که او موټر یې ټول تباه کړل کړي انجن یې کړکړای اوبه دي که پټرول دی فار کې نشي کړای سړی ویایي چې بانګړي د ورې شړنګاوا چې متاخب روغلای کسا بانګړي د ورې شړنګاوا چې متاخب روغلای مخ یې وطن ته کوي چې سای وخیږي ډېره مننه کوم چې تاسو ته دا ښکلی شعر داسې وچ کلاک سره ووایه غوسانوک شاعر ده خو بیا زه بښنه غواړم ما د چا هر څه ویلي وي هېڅ که خیر یې میږي بل شاعر لري تکړه شاعر دی نومتي شاعر دی مخکینی څېره دی د ځنې شعرونه چې دا میټر سره ټکار شي په دا وخت کې لیکي ځکه چې یو کړ جګ شي دا کوپرۍ پیړ ته ورځي وشدی ورسره نیولي وي دغه شاعر نوم دی که خیر وي ګلزنډی صاحب شروع شي تو څه قدرمنې خدای مو عزتمن لره مو ته د ملګري ویایي چې په خپله لهجه په خپله ژبه شعر جوړوه خو داسې چې کله کله یو نیم الفاظ خامخا یې ژبې ژبې وي یو نیم د هغې پښتې وي څه وي معیاري وي ته ویایي که څه ګیله نه ده ناکو ګلزنډی صاحب ډېره مهرباني وي چې هر طرف ته کسه خو زمونږه شاعران کسه هر طرف ته کسه خو زمونږه شاعران کسه ښکلی عنصر پکې ساحل ګل بشر خان کسه هر شاعر په خپله شعر لیکلی شي شاعر غوندې هر شاعر په خپله شعر لیکلی شي شاعر غوندې ډېر خلک حیران دي د دوی فکر او ایمان کسه هر خاین ته دوی په ډاګه ویلي دي
هر خاین ته دوی په ډاګه ویلي دي یو وخت به راګیر شي بیا په تیښته خاینان کسان تل چې په تمثیل کې مخ په وړاندې ځي تل چې په تمثیل کې مخ په وړاندې ځي ګورې به چې چلی چکمکي غوندې ځوانان یو د انځرګل بل شړشمګل شاعر یو د انځرګل بل شړشمګل شاعر راشه ګل زونډی شعر کې د دوی غزل او د داستان کسان یو د انځرګل بل شړشمګل شاعر یو د انځرګل بل شړشمګل شاعر راشه ګل زونډی شاعري کې داستان کسان ویایي چې ته به وي لوړ وی مو به ورینه کسا ته به وي لوړ وی مو به ورینه دا سر سالو په سر او ما نیمداسې مننه کوم ګلزنډینا ډېره مننه کوم چې دا ښکلی شعر یې داسې په ترنم رقم ته ووایې زه خپله نه سره په وپوهېدم خو خیر اسکه خیر میگی بل شاعر لري تکړه شاعر دی نمتی شاعر دی سپاره احسان ناروغولی شاعر دی که خیر وي دی د زنه شعرونه په داسې وخت کې لیکي چې د خلکو منډي نه کړي وي چې څرګې ببر وچړته یې وشه دا کوپرۍ پېټ تاسو نه روځي دا یې سره وخته وي دغه شاعر نوم دی شړشمګل صاحب چې روشي تو څه دا ښکلی شعر در ووایي ډېره مننه قدرمنو لیدونکو اورېدونکو سلامونه مې ومنئ په دې هیله چې څو بیتونه دي تاسو د توجه وړ وګرځي خدای زه شاعر کړم زړه کې مې د شاعرۍ سره مینه پیدا شوه بیتو ته غوږ ونیسئ چې خوند ترې نه واخلئ رشوت خور یایی جگرو کوی جنت خوروکه رشوت خور یایی جگرو کوی جنت خوروکه کنه دو غاسته خواسته اول روانیم یایی چې د پوهانو دکترانو کادر ورک شو د پوهانو دکترانو کادر ورک شو چې سپینه چپانه یې وغوستې وي در نسه یې دکتر ده رشوت خوره دوی ګاټې دې وکړې کومې دې وکړه رشوت خوره دوی ګاټې دې وکړې یو پیسه دور شوې بل په سیاست کې اګوتې وایې په هر ځای کې وي لوړ وي لیار دې بنده کړې وي وړکیو په هر ځای کې وي لوړ وي لیار دې بنده کړې وي ترافیکه لګي د غوږونه ورتوکه دې رکشو والا یای چې کاندیدانو مصرفونه وشول که کامیابه نشي د کاندیدانو مصرفونه وشول که کامیابه نشي ډېر بولي ونشي د خېټور یای چې لږ سوچ که قدرت دی دی دا به تیر شي لږ سوچ که قدرت دی دی دا به تیر شي ویلې په غریبانو سې سترګې خړوې هر څه به هیر شي چې زه مړ شم زه به نه وم هر څه به هیر شي چې زه مړ شم زه به نه وم د سبزۍ منډي چټلي مې جوړوي وړکیو مننه یا چې نوره خلک لوړل اسمونو ته وختل کسای وړکیو یا چې نوره خلک لوړل اسمونو ته وختل چې خپله خېټه دا کوي د بل په غم کې څه غوړي مننه ویایي چې جنکۍ په بوخ کې الیچا شوه کسا جنکۍ په بوخ کې الیچا شوه ورنګي وره وردا وی لوړاومه شړشمګل نه ډېره مننه کوم چې څه ته د ښکلی شعر داسې په غوسه کې ووایه هر شی اسراف کړ نو غوړلې وي زه بښنه غواړم یوه نیمه کیسه دی داسې تیزه وکړو که خیر یې اسمیږي بل شاعر لري تکړه شاعر دی نمتی شاعر دی مخکینی څېره د دی د ځنې شعرونه په داسې وخت کې لیکي چې د شامل خوار غولی د لرګی خړاپو درېمې وشه د کوپرۍ هم مخکې وینه ورځي د سره نیولې وي دغه شاعر نوم دی انځرګل چې روشي تو څه ته د ښکلا
دا خو پیری پرېږده دا خو پیره نه وشي کولی خو ګزاراس راکوئ ګزارا بسم الله الرحمن الرحیم تاسې په اجازه اجازه دو چې نوره ماکه شیطانۍ د خوله د موتاشه ودړول خلک ټول په بادای د خوله د موتاشه مننه کینو جګوی ما عرض کې د دوه نفر په جنگ د سره چاویل عرض کې د دوه نفر په جنگ د سره چاویل خپل یې ورته نوز خیر په غونډه د خوله د موتاشه مخ یوه خبره کې په نامه بالځه ویایي ولا چې عجیبه کې چاپلوسای د خوله د موتاشه مننه زنده باد شپونه سره تندای ویل یوه سره د کړې ټول یې میږه موتی وخوږسوی شپونه سره تندای ویل یوه سره د کړې ټول یې میږه موتی ویله که ته دغه چالاکی د خوله د موتاشه ځکه د پښه بوټ نه سمیږي همیشه په غم کړه کار دی ورته فکر به دا وکړو ارومه د خوړلې د روپۍ د خوله د موتاشه چې ښه پیږي نه پیږي وکسای زرګوله دا بدبخت ورته وخوږسوی ښه پیږي نه پیږي وکسای این زرګوله دا بدبخت لګیا یې د خپل ځون په تابعه د خوله د موتاشه اصول شوی ویایي چې مزدیګار چېرته وستر ماشه کسا مزدیګار چېرته وستر ماشه ختم زنځیري دا وړایه نشه مننه د زرګل نه ډېره مننه کوم چې تاسو ته د خپل شعر درو خو شعرونه وه بخښنه غواړم یوه اجازه ده نه خو لمې شعر یې مو سره ادای مننه ویایي چې بله ورځ مې ولیدلې څه شي مات یې کړلو لږ مې د میاري د ملګري مې ته وایي چې لږ دا ویایه ارشاد بله ورځ مې ولیدله څه شي مات یې کړلو پټې لګیا وې بس د چا څخه غیبات یې کړلو چېرته سړی ښځې کچلدلي بخښنه غواړم خو که څه وکړي دغه خو پیری دا شای مو کله به شنې شوې خندونه کله به غلي ژړل کله به شنې شوې خندونه کله غلي ژړل خیرون یې کړم عجیبه غوندې عادات یې کړلو یوه به وی چې سمې ذات یې مو په کیر کې نشته د بله هم دغه کیسه کړه شکایات یې کړلو چېرته تللی ده و که څرګې کیسه وه کافیانه لږه مو چې تا دغه ور برابر مننه کوم ګوره اخته وې ټوله ورځ کو موږ د کور کارونه ګوره اخته وو ټوله ورځ کو موږ د کور کارونه دواړه وې ناست صرف دغه ملاقات یې کړلو دا دوه بوډۍ وې ګلبشرې خانه چې دوی څه ویل فکر خو همدا دا دوه بوډۍ وې ګلبشرې خانه چې دوی څه ویل بس د زامنه او نګان دې شکایات یې کړلو مننه کوم بس دا را مې سره تشویقوئ چې بیخي خلنګ ته وشوې قدرمنه لیدونکي اورېدونکي یوې مشاعره د غیزې پیروه بیا چې دا وړه تکړه شعرونه د ترجمه کیږي یغه پیرم په لویه مهربانه خدای سپارم د الله په امان